ايوه قلت له دبلت هابكم تتسيت ترتد بالي ايه اذا ما لي بدي محكي انا ربي بس ناخرينك يا اخو نخرينك ام خوش غشي بيبي قد نوامي قتلو خوب يكداشي بيستبتري مستبتري تخو ولي ما نوري بيش نفري تاوري استرگه خو خيستادي چستد والي واني مسترگه خورتا پتاوا امين خود بدا استرگه داسي ما پتاوا داسي پتاوا اغا والا نوی هيلا ويلكم هيلا دو هيلا هيلا هاي خلين دي كنا خيلا خيلا تينك فيري ماتش خيلي يارا بولو كوام دي خيلي تتا مالغاري بستاري چاسا نشتا چه بستاري تا والي الون زر پاکستاني تاري وي وي تاري كم زي ام پاکستاني مالغاري اخيري وقت دير والاب سي نگده اسو تا يارا تنا ممكن مالغاري اخيري وقت اخيري وقت سنايب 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 خیلی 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 تین که لب اون داره اوکی وان زیرو اوکی وان زیرو والی وان زیرو چیز ما چیزی بو تیو گا خو یو کسی تا گیم سهار وقتی اول گیمی میکتو دو بیشتو ترین دای دخو اول گیم نا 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 اگواری یو چه مخی او شلو تمرا گیمو که میب مبکاریه پنشمنت و گیم پلکا دا گیم وگتا چیوری تجار دیس رنوس یا پی دا کنگا دا تجار منا جودگا جوگو سوی تی خدا پاکا دیدوستار طول دا ورطیب کراس نوی چی جدو دینه وکی خوی تا وای چی خلی غام دا وکی نی وو غا چرتد واری مگر طول دا ورطیب دیسا نه نه وای ندای دا دیر پخوانای شاید دی خلی کنی مینا استرگو نلش کیل دل چکالا پا خال کنه زن بار بود کلو خلی غام پا وکلو ویس میکتا بیار غوره تشوا سایدو زهور خانه منان خیالی تینکیو ټول ډبل ټپ د سکه ملګری لایف د سرش بیا جامه ورسره جوړه کا شپه جوړه شو سید آ جامه داسې میدان میدان غدي غدي دی امام پاک جامه ته سره کړه سګو بخاری شو دوتی دا زوی دا ټیم چې ملګری لایف ملګری ټول زه هر کول څه خچ فدوالې خو نه راځه خو نه ولا دې ته دا سې چې مدونه مدونه وینې نو خپه کیږي کنه وای یلا زوالای ولډینګ کتا شم کوي ودم ټار کتا شم ته څه کې لاګیا دین مطار کا تایشن خو دم مطار نشن کا تایوی در بیوچ پنا بیاد وی درش پی می خیب ورک بی سایدو آوز پا دی ٹک ٹاک کی سایدو سمارتا با تای دولتا بیا پلو واکا ویلکم دا چی گرو گلو دا کن جنکا ایو ګلاس خو خامہ خاله رې نیمې طرف ته ویس پیل خاله چې گاواله کوي چې د ګند نه وګټي سي دوم ته پاته لګيږي یو زهور خان د نه د غریب نیمې چې ته دومره ډېر شي چې دومره په وال ورته وټه کو فضل ویلکم فضل ګل نه ډبل ته د سره کا پینځه ورځې ما خپل ته په سما پنه پینځه ورځې کې دا ګلابز باندې کنه ایکسپایر کیږي دا سی وای درته قربان سمارت لپاره قربان شمال ګر ټول ډبل ته خو ما باندې څومره ګرانه وی او تاسو شې وکړل زهره جار د شن زهره ګل می او دا یو درګه ټریپل روغلو ملګریو هم تا ګټر مجاره ده په خاطر نیولای دی په دریا ما خاطر نیو نه بچت ته می ګور ټو ملګری می څه حالات نشي کړتي چاندې مالی درې خلای ری اته کسان ما تا او تا کسان یو ګل سماتو پتا کا سنیو ګوال والا خانه ټینک ویری مت خانه بچا یو ګیم می ګټل دی بچا لا چې دا ګیم نه وګټو بیچی ولی رحمان ویلکم زهور بل مدر او لینا بل اورد ما ته شا ته سی غلط کمنټ کړه او چې سینی می ته مور ور سره به خو لرا باندې کړه چې کوم کا سان نه سټول دم را خاندل سالور نه سالور نه سالور نور سالور ټول ملګری ټریپل کې ځای ځای دوه ان شاء الله دینه دی ټریپل اے ته ځان چې ټریپل انا ویزا درانا ویلکم قربان شه ملګری ټول سمارت سه ولا څو به ځنه دی اب دنه په ځنه یو لالم
ملګری تری پال کې چای خانه خانه زهوره داسې لږ کې ګوته به سره وخیره وای په اندازه ولته کني به سره نوسته ژڼه به سره کې نوسته ګلاب ژونه ټولو مینه والو نه هیله کېږي چې په دا تری پال کې زړه یې خلاص کړ تا وخت اسے پتھر دا سر سر مصروف ہے مگر تریپل کے تریپل کے تریپل کے سلام علیکم سلام اگر گلاب سٹیتا نے در کر اگر اسی ولا گو بی اگین بعد اب تو بھی کی مائے بتا خان نے تے چال نہ وی سین سا گام در اگر اگ فری دا گاس دے تو کی ائی نے خیال مجبور کڑو پوز دی کی پلے او کدی کی گفٹ نا بس پڑی نہیں دی کور گا پکے ونا لگی روس پکے لگی دینا پاسورے اچھا پہ نشمن دے خیا متا پتہ لگی جی متا پتہ لگی جی کہ راوڑو کی وڑو کی کپ کیوا لگی ہے در خو خبر مگر 5000 سنائپ کائی پورا سن گھول میں پورا اے تک منا نہ قربان دے رمانا ما کدا کبھی پی نخدائی تا وقت سخت سایی بس دا خیری گیم دی رازا کدا نو گو تو پانیشمنٹ بادر کم کنی بس دے بدر نزدم سایی دو پانیشمنٹ دیویز گیم پانیشمنٹ ما اپسو نو دا خو دو زارا بانی بس دو زارا بانی خو لوگ کر خالی دو زارا و آفین دو زارا باید دیتا وقتی زکا چه ویسو با وقتای دی کرا رانگ کنا پدا سو وقتی آئی چه پر شل زارا دای پینشمنٹ چه کلا گیس تر جگی گی دتا بیا پاتا لگی گی سای دو تو دبال تیب دی سکای خچر صدوالی نور رضا خو یان چرتا چ خپل دې وسو د سر او کو سیدو زه به د خشور و ملګری با چې کوم پور د خاره خلاج نه کړي روخ شوی نه نو واده خو کوم در سره وای دا خو نه راونی دا خو خرخ خو خرخ نو ولا ورک شوی وي دا م نه کنه منه ایسا پردر نو سیم دامه کردی دی نور و علیکم سلام ویس خو دی کامرام خیستانی ولی دا ویس خو خرخ آورک شو انشالله کچه ویلکم هر څه سان فل لګره شو یې ان که خدای خوا خو شو یو ګیم غټلې دې بچې دا ګیم باید ونه وګټو زیلا مګر ټول تریپل ګیم کې فاینل ګیم زیلا دې دا هیلاج هیلاج ما ملګر ربه ما با برکت ټریپل دې سالور کسان ملګر یو ګل سیم کې سالور کسان یو کس پر دغه بچای سرارا اغه اس اے مګر تا پر تاسو نه یوګل زیرا دا ګیم باید نه وګه ټو مګر یو ګیم غټل دی 5000 دی وسره په ټیم کې ټول ډبل ټیم دې سکه مل غریو دا دې زه دا بو کې دونه ته مشکله دا خري مې ته دې تر مل غریو ته دا نه وګه ټو ملګرو نه مې دا کې دې تاسو کې کلیه بخاب رګوینی کالی لتا سے ما سارا گیم نہ کہ تو گورا زما لیڈو نو تا لیڈو نو دا خود گورام بے تا وچ ستا سپورٹ نہ سٹو دا دیو ستا میرا بوند ہے سید ستا دے ستا دے نہ ستا نی دا سن دی لے کہ نہ ستا دے سپورٹ خدا دا سی وی کنا سے بے وانے مش پا دے لائیو کا زو کی دی دسرا کالی لے خبر تا کون تے چھیو گانا لگے پٹی تو سخوان ما تراتے جی میں وا کما ایو گانا تا لگے تو میں والے گوام خلی خیال کی اگے تے تو ورکن تے اردو والا گانا تا لگے بھائی دی اردو والا ابو تو والے گام نہ چر صد والے والا می تی کدا ان سر جے تا لوڑے می تو دوسرا ونا لی دل دا والا کا خشری اوی او با وین بل ہے وات تر نہ لوڑے دا سے دا ونا وی چھے دو نو زما اس کا سجوڑ نشتا کری دا کنا خبر دے رہے
څه چاله باندې شوی دلیل جان؟ دومره سخت بیماریان ته څه کوې؟ بعد هم نه کوې دلیل؟ تا ته ما وایي ته لاړ شه پاکستان ته، نو ته وایي ګرمي ده، زه وایم چې ته علاج وکړې خپله. والله نن مې ملګری لوټ شوی دی، وایي چې اولته یې ور نیولې دو په کین ځای خیال و دای نه پوهېږي دومره سوړه دی پاکستان کې. او ساړه خو دي صحیح نه وایي چې والله آی باندې خله خله ډېره بدرنګه دو، موږ خو نه دی دي خله لیدلې چې بدرنګه دو، خو دې غریبې وایي چې خله مې خروبه دو وتله زره ریپای په چی نه خدای مه ربون دې کوم دې داسې یو بنده و راخم په وکه چې دا وتله کله دا کار غرانم کنه په تیو بنده را پیښو دا خدای مه ربون دا نه تجار دې خو پادر موزیکا وایي تجار نشته کنه چې دومره پیسې پرې کې ټول غریبانه اندي ول تا قد و درې سو دا خم دې سلام ټک پټان وړي کوم سلام سای امیر لالا زر ولی اپریدی وعلیکم السلام پتا اخی آقا چر تدوالی تایلند توی چی پنشمن نشتا مریدی ما پیوی آها کلیل خبر را تا کن تا چی پاکستان تلاشی نو رسو شی علاج کیتا پیلا زو دی اڈی کی اڈو کی دخو کی گی بیا ما سر رابیتا ہو کی جل پتا خو خو را کران دا تسیخ کسایر تایز بیا لامبار ولا دا سه خبر انا چې ټول تم بس په بند کمرو په سي کازي وي لا جام مون چې دا زه خو دې سره په غټ هم تر نه دي علاج کم بیا لو سي زرا تم یا ولا سر دي او ته نه بعد نه بیا غټ تر نه دي